Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dear brothers, sisters, and little learners, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. څنګه چې تاسو پوهیږئ د ویژن انګلیش لانګویج ان کمپیوټر اکیډمي له خوا نه به د انګلیش لانګویج سیریز سٹارټ کیږي کوم چې زموږ په انګلیش لانګویج کې ډیر ویل کیږي لکه اکټیو 1 کوم چې بوک دی ځینې خلک بعضې خلک ورته بګینر 1 وایي نو هغه به نن موږ سٹارټ کوو که تاسو غواړئ چې هر یو ویډیو تاسو ته په ټایم باندې ملاو شي او سټپ بای سټپ هر یو بوک فول ډیټیل سره تاسو ته ملاو شي نو زموږ دا چینل سره سبسکرایب ویډیو لایک او خپل ملګرو سره یې شیر کړئ دا ویډیو به وي د سمال ماشومانو لپاره خو بیا هم تاسو د دې نه هم پیدا اخیستلی شئ نمبر 1 آیټم نمبر 1 حصه نمبر اول ا دا A او ان دې ته وایي آرټیکل کله به موږ A استعمالو کله چې دلته راغلی a desk a pen a pencil a ruler a bill a book ډیر اسانه ده کله چې یو ورډ مونږ سره واول ساوند ولري یا کله نا کله په واول ساوند سره سٹارټ شوی وي مونږ به A N لګو خو که کله په واول سره نو سٹارټ شوی لکه D P P R B B نو دنه مخکې به بیا مونږ صرف A لګو a desk a pen a pencil a ruler a book a bill دویم پیج ته راځو اسانه دی سمال ماشومانو دپاره که ستاسو ماشومان اکیډمیانو ته ځي او کور کې داسې څوک نه وي چې سبق ورته ووایي ورسره یې زده کړي نو تاسو دې چینل ته راتلی شئ او د دې نه خپله فایده اخیستلی شئ a cat یو پیشو a dog یو سپی a hen یو چرګه a duck یو بطه یا هیله یې ورته څوک وایي a fan یو پکې پنکه a rubber کوم چې لبړو له موږ وایو پنسل باندې لیکلو شي او پې صفا کېږي اوس راځو ان ته مخکې موږ د ده خبره وکړه که چېرته یو لفظ په ساوند سره مین واول ساوند سره سٹارټ شوی و دغه نه مخکې به موږ ان لګو ځکه چې داسې څه لفظونه شته دی چې هغه په واول سره نه وي سٹارټ خو بیا هم موږ ان لګو لکه په هغې کې موږ وایو چې in hour یا in honest داسې ډېر ورډزونه شته دی ملټیپل ورډزونه شته دی چې هغه په واول سره سٹارټ نه وي خو صرف ساوند واول وي مونږ به سمپل وایو چې an apple an orange an egg an umbrella وایي چترۍ read aloud د ای ساوند خبره ده egg bill hen pen pencil disk ډېر اسانه ده نن موږ آیټم 1 وویل انشاءالله په راتلونکي ویډیو کې به تاسو ته آیټم 2 سٹارټ کیږي اټ از څه ته وایي څه دپاره استعمالیږي فل معلومات د دې په باره کې انشاءالله که زموږ دا ویډیو پوره کتلی وي نو په آخره کې یو کامنټ پرېږدئ چې تاسو په دې سبق ننني سبق پوه شوئ یا پوه نه شوئ د نیکسټ ویډیو دپاره الله په امان السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته